به نام خداوند جل جلاله و به یاد شهدا، هموطنان عزیز، خونریزی، رشوتخوری، زورگویی، قیمتی، بیامنیتی، بیعدالتی، بیقانونی، بیبندوباری، بیکاری، بیسرپناهی، بیسرنوشتی و بیپولی زندگی همه شما را به دوزخ تبدیل کرده است. به همین دلیل من با اراده آهنین و گام های استوار کاندید ریاست جمهوری هستم تا با هدایت خداوند جل جلاله و حمایت شما به این فاجعه بزرگ خاتمه دهم. معلمین، مامورین، معیوبین، معلولین، متقاعدین، وارثین شهدا، بیوه‌ها، یتیمان، عودت کنندگان، کارگران و جیران محترم، من خوب میدانم که در سر دسترخوان شما گوشت، میوه، پلاو و قرمه وجود ندارد. دهقانان و مالداران عزیز، من خوب میدانم که به علت نداشتن آب، تراکتور، کود کیمیاوی، تخم اصلاح شده و سردخانه کشت و کارت بی حاصل است. ژورنالیستان، شاعران و نویسندگان گرامی، من خوب میدانم که سانسور مستقیم و غیر مستقیم خسته شده و لذت نوشتن و گفتن را فراموش کرده اید. متعلمین و محصلین مهربان، من خوب میدانم که از کمبود استاد، معلم، کتاب، لابراتوار، میز، چوکی، لیلیه و بورس و از درس خواندن در زیر خیمه به ستوه آمده اید. مولوی ها و ملاهای عزیز، من خوب میدانم که از بیبندوباری مسجد بفرش و ظرف کاسه صبر شما لبریز شده است. تاجران، صنعتکاران، کسبکاران، دکانداران، پیشوران و متروانان محترم، من خوب میدانم که از اختطاف، مالیات گزاف، باج دادن، آزار وضعیت مقامات دولتی و غیر دولتی و فغان آمده اید. اساکیر و پلیس های گرامی، من خوب میدانم که شما را با شکم گرسنه و سلاح کهنه به دهان توپ و تانک میفرستند. هموطنان عزیز، شما من را در عمل امتحان کرده و در قلب خود جا داده اید. این خود نشانه اراده خدا است، پس هیچ قدرتی مانع پیروزی ما شده نمیتواند. هموطنان عزیز، شما خوب میدانید که من از قوم لان کروزر، از حزب دلار و کلدار، از تنظیم تومان و روبل، از طایفه یورو و پوند، از قبیله درهم و ین، از نژاد تاجران سیاسی، از مکتب فریبکاران، از طریقه دروغگویان، از گروه متعصبین و از منطقه کاخنشینان نیستم. پس بیایید مرد و زن، دختر و پسر، پیر و جوان، خان و غریب، پشتون و تاجیک، ازبک و هزاره، بلوچ و ایماق، ترکمنی و نورستانی، سنی و شیعه، هندو و مسلمان، من را در نجات دادن خود و وطن یاری کنید. هموطنان عزیز، من با آگاهی سیاسی، قدرت و وطن دوستی شما کاملا اعتقاد دارم، پس هیچ تصمیم را بدون مشوره با شما نمیگیرم. من را در تعیین معاونین و ختمش ریاست جمهوری و همچنین چاپ پوسترها و نشر اعلانات کمک کنید، چون من حلقه غلامی هیچ کشور را به گردن ندارم. هموطنان عزیز، بیایید یک جا کمپاین کنیم، یک جا پیروز شویم و یک جا حکومت کنیم تا افغانستان نو، آرام، آباد، آزاد و مستقل بسازیم، قطره قطره دریا شویم. ده خدای جل جلاله په نامه او د شهیدانو په یاد، ګرانو هیوادوالو، وینې بهیدنې، بډې اخیستنې، زور زیاتی، بې امنیتی، بې قانونی، بې عدالتی، بې بندوباری، ګرانی، بیکاری، بیکوری، بیروزگاری، بیوزلی او مفلسی ستاسو ټولو ژوند په دوزخ بدل کړی دی. په همدې موخه زه په کلک هود ولسمشری ته نوماند یم، تر څو د خدای جل جلاله په لارښوونه او ستاسو په ملاتړ سره د دغې لویې غمیزې ته د پای ټکی کیږدم. عزتمندو ښوونکو، مامورینو، معیوبینو، معلولینو، متقاعدینو، د شهیدانو وارثانو، کونډو، یتیمانو، راستیدونکو، کارگرانو او اجیرانو، زه ښه پوهیږم چې ستاسو په دسترخوان باندې غوښه، میوه، پلو او غرمه نشته. درنو بزګرانو او مالدارانو، زه ښه پوهیږم چې د اوبو، تراکتور، کیمیاوي سرې، اصلاح شوی تخمونو او ساتنځایونو د نشتون له امله ستاسې کرکله بې حاصله ده. شاغلو لیکوالانو، شاعرانو او ژورنالیستانو، زه ښه پوهیږم چې له مستقیم او غیر مستقیم سانسور نه ستومانه شوی او د لیکلو او ویلو خوند مو هیر کړی دی. مهربانو محصلینو او زده کوونکو، زه ښه پوهیږم چې د استاد، ښوونکي، کتاب، لابراتوار، میز، څوکۍ، لیلیه او بورس له نشتون او د خیمې لاندې له درس ویلو څخه ځورېږئ. درنو مولویانو او ملایانو، زه ښه پوهیږم چې له بې بندوباري
او د بفرش جماعتونو لکبله ستاسو د صبر کاسه ډک شوی ده. شاغلو سوداګرانو، صنعتکارانو، هټوالو، کسبګرانو او موټروانانو، زه ښه پوهیږم چې د دولتي او غیر دولتي چارواکو د آزار او ځورونو، لولو مالیاتو، تشتونو، باشور کولو لعمل په چیغو راغلی یاست. عزتمندو سرتیرو او پولیسانو، زه ښه پوهیږم چې په وجه خټه او زره وصله تاسې د ټوپونو او ټانکونو خولې ته لیږدول کیږئ. ګرانو هیوادوالو، تاسو زه په عمل کې ازمویلی یم او په خپل زړونو کې مراته ځای راکړئ چې دا په خپله د خدای جل جلاله د ارادې نښه ده. نو هیڅ ځواک زموږ د بریالیتوب خند نه شي کیدای. ګرانو هیوادوالو، تاسو د لاند کروزر او د روغ تنظیم هلکو تاجیک وزبک وزاره بلوچ او ایماق منست سنی او شیعه هندو او مسلمان دیزان او دهوات پشغورور ماسر مرسته وکری. گرانو هیوادوالو، زستاسو پا سیاسی پوهی هیواد پالنی او زواق باندی پورا باور لرم. نو هیس تصمیم ستاسو لمشوری سخه پرتا ننیسم. لماسر دی مرستیالانو دی تاکلو او دی ولس مشری دی تگلاری پا جولولو او همدارنگ دی پوسترونو پا چاپ او دی اعلانونو پا خبرولو کی مرسته وکری. زکه زه د هیڅ یو هیواد د غلامۍ کړې په غاله نه لرم. ګرانو هیوادوالو، راځئ چې یو ځای کمپاین وکړو، یو ځای بریالی شو او یو ځای حکومت وکړو، تر څو نوی سوکال